سلامونه خرغلاست دا در درته د یو عجیب او غریب انسان اړوند خبرونه جوړو. جانتن لیریج یو امریکایی دی. د هغه عجیب او غریب انسان دی چې په نړۍ کې تر ټولو زیاتې قضیې ثبت کړي دي. نوموړي تر ټولو وړاندې د خپل مور په وړاندې قضیه ثبت کړه په خبره یې چې مور یې سمه روزه نه ده ترسره کړې. ریج دغه قضیه وګټله او $60,000 یې ترلاسه کړل. دې سړي د خپلو ملګرو، استادانو، ګاونډیانو، خپلوانو پر خپلې کوزدنې، د پولیسو پر افسرانو، قاضیانو، پر مشهورو کمپنیو، حتی د جارج دبلیو بوش په وړاندې قضیه ثبت کړه. په بېلابېلو محکمو کې د ده لخوا د ثبت شویو قضیو شمېر 2600 ته رسېږي. د ده نوم د نړیوالو ریکارډونو په کتاب ګینز کې ثبت شو. نوموړي د دې کتاب پر مسؤلینو عریضه وکړه چې د ده له اجازې پرته یې د ده د شخصي ژوند اړوند معلومات خپاره کړي دي. د مختلفو قضیو او دعوو په لړ کې نوموړي شاوخوا 8,500,000 امریکایي ډالر ګټلي دي. نوموړي یوې تلویزیوني خپرونې ته وغوښتل سو هلته یې په ډېرې خواشنۍ سره د خپرونې له چلوونکي څخه وپوښتل، سره له دې چې زه ډېر مشهور یم، ولې بیا هم په ژوند کې یوازې یم او هیڅوک زما سره مینه نه کوي؟ پر دې خبره د خپرونې ویان ډېر وخندل. په دې سره ریج خپرونه پرېښود او بیرون ووت او د دې چینل په وړاندې قضیه ثبت کړه. له دې قضیې هم $50,000 وګټل. هیله ده چې دغه معلومات مو خوښ شوي.